دا زمون عقیده دا چې مونږ سپک سپورې کنزلې رد بدې عالم دین په خلاف مونږ نه کوو، لیکن خبره به د رسول الله صلی الله علیه وسلم منو. علامہ احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ یو بیان کې وایي دا ډیره لري خبره ده چې د دین امامانو پسې علماء پسې څوک بدې ردې وایي، اهل الحدیث کېدل وی لری خبره ده د مسلمان نه دی. منګه تاریخی کتابونو لا د قرآن او سنت په مخالفت کې اعتبار نه ورکو او تاریخ مطالعه کوم، تاریخ نه خبرم الو خدا یاد ساته ک تاریخ د صحابه په باب کې معمولی خبرم غلطه کړی دا، منګه هیڅ شریعه تاریخ نه منو. من وایو الحمدللہ من قرآن و حدیث لستے دیکھا، من دا نجی بس مولا تناسیو بس خبر ختم نا، من چارا فیصلہ کو پا کتاب و سنت بے کو پلان کی وی لیو ڈنگری وی لیو ابلی دلے و مالی دلے والتاو دا اللہ و رسول جی سوئی من با پار خبر و مکمل اعتمادی منگا تاریخی کتابون لا دا قرآن و سنت پا مخالفت کے اعتبار نور گو اور تاریخ مطالعہ کوم، تاریخ نخ خبرم الو خدا یادو ساتا کہ تاریخ دا صحابہ و باب کی معمولی خبرم غلط کرے دا، منگا ہیچ شریعہ تاریخ نمنو ولی منگ تا کتاب و سنت وی چی رحماء بینہم صحابہ کا ناری ندی کا زنان دی اول دی کے آخر دی دی پخپل منزنو کی شفقت کون کی وخ نو اس منگ اللہ منو کنا تاریخ منو اللہ یو خبر کئی اور تب بلا خبر کئی اللہ وی اشداؤ علی الکفار رحماء بینہم خپل منز کی صحابہ کرام در روپ شان دیو اغیر خپل منز کی منو شفقت کولو اور تا رسالہ رانی ولیدہ یرجی پدی رسالہ کی خدا خبر ازیگا اولا دی دا رسالہ مثالا یرجی پلان کیزے کیو مولی صاحب دا بیان کولو شلکا لوران دے وغدیر غٹ مولی صاحبو ارسم رچ غٹو دا سندان بغٹ نو منگا دا ہر علم احترام پخپل زیبان دے کاغا ہر مکتب فکری یواز اہل الحدیث نو چی نفس عالمی دین وی ہر چا سر چی داغ تعلقی دا زمن عقیدہ دا چی منگ سپک سپورے کنزلے رد بدے عالم دین پا خلاف منگ نکو، لیکن خبر بدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منو. اب اہل الحدیث نہیں چاہا عالمانو پس خبری کئی خپل پرید جب پردو پس منگ اجازت نور کو پوئے گا کبھا نا پوئے دا ہو منگ آسی بدنامیو خوا آسی منگ بدنامیو چا اہل الحدیث آئمہ دا دین امامان نمانی و فلان نمانی زویم آغا دا دین ستوری امامان ابو حنیفہ و امام شافی مالک و احمد کو پریدا چه د سوال لسمه سده یو عالم دینی من آغا منلو تم تیاریو آخو دیر لری خبر من وایو آغا پریدا چه سوال لسمه سده عالم دین پسی سوک سپک سپوری وی کنزل کئی من آغا تم اہل الحدیث نوایو که زور در کیوینو علمی قوت بانی داغا مسئلہ رد کا چه دا مسئلہ غلط دا بدلیل داغا ذات سرا شخصیت سرستا کار نشتا دیکھا دا اہل الحدیث نے دیکھا. علامہ احسان الہی ظہیر رحمہ اللہ یو بیان کی وئی دا ډیره لری خبره ده چې د دین امامانو پسې علماء پسې څوک بدې ردې وئی، اهل الحدیث کېدل وی لری خبره ده د مسلمان نه دی ته د اهل حدیث توب غموړي مسلمانې غم کواخه نو مونږ وایو داسې موای پلان کی ویلی او ډنګری ویلی لوی دے وړو کې دې ارسګه جی احترام پخپل زه، لیکن قرآن او حدیث په باب کې بمونګه
داغه منلو ته نه یو تیار مونږ چې مل منو صرف د رب قرآن منو د نبی فرمان منو رب العالمین دې مونږ لا د صحابه کرامو په شان کې پوه راکړي او داغي مینه او محبت دې صحیح مانو کې زمونږ زړونو کې واچي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر